زما ورونو او زما درونو خویندو، پښتنو چې څومره کار په شاعرۍ کې کړی دی دومره په بل یو فیلډ کې هم نه دی کړی. لکه موږ سره په شاعرانو کې ډېر لوی لوی نومونه شته دي، خو بیا موږ سره د ژوند په نورو پړاوونو کې یا په نورو فیلډز کې دغه شان لوی لوی نومونه نشته. لکه موږ په آی ټي کې کار نه دی کړی، په ټیکنالوژي کې، په ساینس کې، په فلسفه کې موږ سره هیڅ نشته دي. موږ له بده مرغه د نړۍ نور پرمختللي قامونو نه ډېر شاته پاتې شوي یو. وجه دا نه ده چې موږ شاعري کوو، شاعري د ادب برخه ده او دا د یو صحتمندې ټولنې نښه وي چې هلته په ادب کې کار کیږي. ادب یو پرمنه لاره ده چې یو قام خپل ستونزې مخې ته راوړي، خپل کلتور مخې ته راوړي، خو دومره هم نه ده پکار لکه څومره چې پښتنو کړې ده. همدا وجه ده چې زه اکثر د ډېرې شاعرۍ خلاف یا د شاعرانو د تعداد چې کم دی که نه د دې خلاف یو نیم پوسټ وکړم، یو نیمه خبره وکړم. دا مطلب یې نه وي چې زه د شاعرۍ خلاف یم یا زما شاعري نه ده خوښه. شاعري زما خوښه وي، خو البته معیاري شاعري او معیار بیا چې کوم دی هغه زما خپله زما یو خپل سیسټم دی د ادریس خبره، یو خپل موډ مې دی، د هغې مطابق زه معیار ټاکم. لکه زما جدید شاعري خوښیږي چې په هغې کې جدید فکر چې کوم دی د ټولنې کمی په مخې ته راوړلی شي یا په ټولنه کې چې کوم ستونزې دي دغه په نښه شي. ډېر ملګري داسې دي چې هغه ما سره خپل نوی کلام شریک کي په دې فکر چې زه یې ووایم. یو نیم ملګری چې دی هغه ما ته ووایي چې زه هم شاعري کوم، غزل مې لیکلی دی، دا وګوره ستا شاعري خوښیږي. نو ما ویل چې زه تا سره شیر کوم. داسې نه ده، زما شاعري خوښیږي، خو لکه ما څنګه تاسو ته وویل چې معیاري شاعري، جدید شاعري چې کوم ده، لکه په هغې کې چې جدید تاټس راوړلی شي، داسې تاټ پرووکینګ داسې موضوعات چې هغه پکار دي نن سبا. اوس دا نشم ویلی درته چې څنګه تیر کال شاعرانو ملګرو یو نوی صنف انټروډیوس کړی و. لکه نور خلک څه کوي، دا زما د سر د پاسه چې دا کم سولر پینلې لګېدلې دي، جرمني والا راپاڅېدل، سولر انرژي سیسټم یې جوړ کړلو چې اوس موږ د سولر پینلو په ذریعه بجلی موږ ته ملاویږي. چاینا والا راپاڅېدل، دغه پینلې چې دی دا یې بلکل نری کړلې چې کم ځای ونیسي، په لګولو کې اسان وي، په لوډینګ کې اسان وي. بیا په دې کې نور کار وشو، نور عقل پکې استعمال شو، بیټریانې داسې د لیتیم والا بیټریانې جوړې شولې، نور هم لګیا دي کارونه کوي، خو موږ شاعري کوو. په شاعرۍ کې تیر کال یو نوی صنف انټروډیوس شوی و، شاعرانو ملګرو هغې ته پهې نامه ورکړې وه. لکه ټپیزي وي، مصري وي، ټپي وي، دا پهې دي. په دې پهو کې زموږ یو دوه شاعرانو ملګرو لږ شانکار کړی و